خوتن چې کله سملی او بلستر کې د سر بل کا سو چوکا چې نن مې رب سونه خوشاله کا شیطان مې سونه خوشاله زما حقیقی خالق خو الله دی زما مالک خو الله دی ما سره خو احسان الله کوي احسان فراموش او کو شکر گزار یم لږ ما سوتن سملی و سار چې پاسې دم نن ورځ ما سو کړل تا خدای د تجارت نه نه منې کوي نه منې کوي نه منې کوي تا خدای د زمیندارۍ نه نه منې کوي کوا تا خدای د مزدورۍ دیاړۍ نه نه منې کوي کوا خېټه دې ده بچی ری دی خزرې ده کور لرې غم خادی لرې تا الله پاک د غم خادی نه نه منې کوي وای ما ورسره یاد کا زمینداری م کوا خو ما یاد کا دکانداریم کوا خو ما یاد کا کارخانم چلاوا خو ما یاد کا دیالیم کوا خو ما یاد کا غم خادیم کوا خو ما یاد کا خزی بچیلا ڈوڈیم گٹا خو ما یاد کا ڈیوٹیلم زنو کرنم زنو خو ما یاد کا دانو چی دا من دی رجالون لا تلہیهم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ تجارت خرید و فروخ دا خدای نه نه منې کوي داسې خلک مې خوښ دی الله وای تجارت کوا بیا شرا کوا د دنیا روزګار کوا خو الله مه پرېږده الله مه هېروه ښه نه ده چې ته کوم وخت کې روزګار ناستې او ته وې لا اله الا الله ښه نه ده چې ته په لاره روانې په پلینکوچ کې په موټر کې او ته وې لا اله الا الله ښه نه ده چې ته وې لا حول ولا قوت الا بالله خنه ده چه تا دکان کلاوه و تا بسم الله الرحمن الرحیم خنه ده چه تا گتاو که و تا الحمدلله خنه ده چه تا کور تا ننوزه او پا خدا دی نظرو لگی او تا الحمدلله خنه ده چه تا کور تا ننوزه و تا السلام علیکم و رحمت الله تا خنه ده چه گاک راشی او اغنه مخ کشه و السلام علیکم گاک وی السلام علیکم تا و علیکم السلام خنه ده چه ده ملی لانوشی او تو انا لله و انا الیه راجعون بجلی لانوشی تو انا لله و انا الیه راجعون بجلی راشی تو الحمد لله دست خبری دی ده پوٹی نی خبری دی خلی نستلی که جبه نستلی که پیسی پی نزی او اللہ پی سون اجرو نظر کئی پوٹی پوٹی سیز بانده اجر پوٹی پوٹی سیز بانده ثواب ولی منگ نکو ذکر ولی نکو تسبیح دی ولی غرزولی دی اللہ دی ولی یر کلی دی اللہ نمانے کئی تا کوا اللہ ذکر ہو کوا ورسالہ کر لا الہ الا اللہ اللہ چھے خوش آلے شکر درس شریف ورسالہ آیا کنا جی رسول اللہ مبارک تاو رسے گی اول تاو تا فرشتے ہوئی جنن فلان کی دا فلان کی بھی پتا دوم را درس شریف پیلی دی مدھا پیغمبر بسو نا خوش آلے ولی نا خوش آلے کل رسول ولی اللہ نا خوش آلے اللہ سوئی ان اللہ و ملائکتہ یسولون علی النبی یا ایوہ الذین آمنوا صلو علیہ وسلم تسلیما نوالی درود پر نبی اللہ ویزو ویما اللہ درود سری فرشتو کی عزت ذکر کئی فرشتو کی نمو چتائی دا فرشتو درود سری دعا گانے والا کئی نو تولی نکی دا خدا بندہ اللہ ویزو کم زمان فرشتے کئی بیا تولی نکی دا اللہ بندہ الانصاف من نفسک فی نفسک مع نفسک زن سر انصافو کا زن ارتا مغرزاوا زن سر انصافو کا گریوان کی سرخ کتا کما سوتن سملی اللہ میں سونا خپکو